سلامونه ملګرو بیګا په میجرT0لیگ کښی حارث روف یو ځل بیا گیر شو. اخرنی اوور کې 15 رنزونه پاتې و چې کې په ډومبنو 15 بالونو باندې حارث روف 100 رنزونه ورکل، خو بیا هم لاس بال چې کوم دی حارث روف په وکټ وشته کې هیڅ به دوباره ریپیټ شي. و کم ورلد کپ تاسو له یاد شي چې 2 اوور 20 رنزونه پاتې و چې امیر پکې په 19 اوور کې 15 رنزونه ورکل او 15 رنزونه د یو اس اے خلاف میچ د پاکستان حارث روف له پرېخه چې حارث روف ډیفند نک نو بیګا هغه رنګ چل بیا شوی دی. تاسو ټول نه پیله دا سکور کارډ وګورئ، سکور کارډ له ډایرکټ تاسو بوزم اوورز له دا 19 اوور وګورئ، دا پیټ کامنټس کړی دی چې دې کې د 15 رنزونه ورکړي دي او په سټرایک باندې ولا هیت ریچارډز ولاړو او راشد خان ولاړو. جی د صرف 15 رنزونه په 19 اوور کې ورکړي، 2 اوور 25 پاتې او لاست اوور له پریخي دي 20 رنزونه چې هغه 20 رنزونه بیا حارث روف نشو ډیفند کولای، هغه 20 رنزونو کې حارث روف گیر شو. تاسو وګورئ په ډومبني بال چکا، بیا سنگل، بیا ډبل، بیا سنگل، بیا چکا او بیا وکټ. بیا په لاس بال باندې حارث روف دا میچ مطلب خپل ټیم د پاره وګټلو. که چېرې دا لاس بال باندې هم باونډري راغلی وه نو حارث روف په یو ځل بیا د تنقید ښکار جوړ شو، حارث روف په یو ځل بیا ایمیج خراب شو. سکور کارډ طرف له زه مکمل سکور کارډ در سره شریک کوم. سین فرانسیسکو یونیکورن ټیم چې کوم دی دا حارث روف دی ټیم دی. په دې ټیم کې کم کلاډیان دی به تاسو له د سکور کارډ نه خپله اندازه وشي. 148 رنزونه دی په 16 اوورونو کې کړي دي، 9 کلاډیان آوټ. فین ایلن دی سره د نیوزیلینډ کلاډي 3 بالو باندې 2، میتیو شارټ چې کوم دی د استرالیا کلاډي په 9 بالو 4، سنجے کرشنا مور 3 بال 1 رنزونه کړي دي. جوش انګلیش د استرالیا وکټ کیپر 7 بال 1، شرفین رادرفورد 15 بال 14 رنزونه کړي دي. حسن خان ورسره خپل سکور کړي 35 بال 44 رنزونه. کور اینډرسن هم دی سره د نیوزیلینډ سابقه کلاډي او د امریکا ټیم د طرف اوس د گیم کوي، یو اس اے سره دی چې د ټیم کپتان هم د 37 بال 59 رنزونه د کړي دي. پیټ کامنز 12 بال 13 رنزونه، حارث روف 1 بال 1. د راشد خان دی د ټیم د طرف دی، راشد خان دی هم مضبوط ټیم دی، ممبئی انډین نیویارک د ټیم نوم دی. د سره تاسو ګورئ کینجه 4 اوور 13 رنزونه، 2 وکټې زبردست بالنګ. ټرینټ بولټ چې کوم دی د نیوزیلینډ بالر 4 اوور 35، 2 وکټې زبردست. روماریو شیپرډ 4 اوور 31، 1 وکټه. پولارډ 2 اوور 14 وکټ یومنا. راشد خان 4 اوور 26، 1 وکټه خپل بالنګ. سنی پټیل 2 اوور 28، ډیر زیات ایکسپنسیو ثابت شوی دی او وکټ یوم نشته. اوس کوم راشو د ممبئی انډین نیویارک بیټینګ وګورو نو دوی ورپسې 145 رنزونه کړي دي او دا میچ صرف په 3 رنزونو باندې ممبئی انډین بایلل دی او سان فرانسیسکو د حارث روف د ټیم چې کوم دی ګټلې دی. 145 باندې 9 کلاډیان آوټ او 16 اوورونه مکمل واخلي دي. ادای بیټینګ تاسو ګورئ ډیوالډ بریویس 36 بال 56 رنزونه، رابن کلنټن 4 بال 0، نیکولس پورن 30 بال 26، پولارډ دای کپتان 8 بال 4، مونک پټیل 9 بال 15، روماریو شیپرډ 7 بال 7، راشد خان 12 بال 14 او هیت ریچارډز چې کوم دی 13 بال 24 رنزونه کړي دي. تاسو که ښکته بالنګ وګورئ د حارث روف دی بالنګ نو برودي کوچ 4 اوور 27، 2 وکټې، میتیو شارټ 4 اوور 27، 3 وکټې زبردست بالنګ. پیټ کامنز 4 اوور 27 وکټ یومنا. حارث روف 4 اوور 35، 1 وکټه. لیام پلانکټ 15 رنزونه ورکړي 2 اوورونو کې. حسن خان 2 اوور 9 رنزونه، 1 وکټه خپل بالنګ دم کړی دی. کور اینډرسن 1 بال کړو پاغه هم سلوریزا ورکړی دی. جی نو دا مکمل سکور کارډ حارث روف یو ځل بیا 20 رنزونه ډیفند کولو کې کامیاب شوی دی چونکه مخکې ناکام شو. د ویډیو کتلو زیاته مننه جی، والسلام.